بنشير بدر باندې وینو وسار وخت دی تقریبا 8 بجې دی نو موږ ناشتم نه دک شیر شکولی ولایت شو راغلو دا غځای مو انتخاب کی هغه دی بس د بنشیر مرکز بازارک هلته چې سړی ورتاسي زه او ښه خوند به کوي ځکه ښه ښایسته غټ چمنۍ دی ټول خو هلته شته پر هغه ځای باندې بعد ته خو م پام دی سړی بیخي نه پرېږدي بس په دې نقطه درېږي عکس مکس اخلي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو یو بل نوي بلاګ ته ښه راغلاست. په دې هیله چې دنیا په هر ځای کې یاست روغ جوړ به یاست. دا هم د افغانستان پنجشیر ولایت نو پنجشیر ولایت ته نن راغلي یو. بامیان مو در باندې ولیدل، کابل مو در باندې ولیدل، نن نوبت د پنجشیر دی. نو پنجشیر درې ته راغلي یو. دا د پنجشیر هغه د ولایت هغه اولنۍ کیسه ده چې راننوتلي یو. نو نن به له خیره سره په پنجشیر کې ګرځو. موږ به خپل ساتیری کوو، د اختر میلې به کوو، په تاسو به هم د پنجشیر ووینو. ډېرو خلکو غوښتنه کړې وه چې پنجشیر ته ولاړ شي. زموږ اصلا داسې حساب و چې شپه مو دلیر رارسوله پنجشیر ته، خو بس داسې حساب شو چې ماښام راغو، ډېر ناوخته و، شپږ اووه بجې وې. نو موږ ویل چې پنجشیر ته ځو، ناوخته کېږي. نو شپه مو په کاپیسا کې وکړله، نو سهار راغلو پنجشیر ته. نو نن به له پنجشیر څخه خوند واخلو، پنجشیر به در باندې ووینو. اوس سهار وخت دی تقریبا 8 بجې دي، نو موږ ناشته هم نه ده کړې. شانمان مو راخیستي دي، د لیوه په دره کې یو ځای د سهار بریکفاسټ یا ناشته وکړو، هغه بعد بیا ګورو چې چیرې ځو. نو راځئ چې ځو بلاک ته. چنی بازار ته راغلو، ډوډۍ مو راواخیستله، بس ناشته کوو. دا ملګري داسې دي چې وایي ناوخته دی، وږي دي. نو موږ بیا ناوله دی، دلته نن نانوایي رامعلومېږي، نه بل شی. نو داسې دقیق د ناستې ځای رامعلومېږي. دوی چې دي بس خواشینی دي، ماما بیا تر ټولو خواشینی دی. وږ بیا بسکوټ مې په وخوړل، هم پر هغه سربېره هم خواشینی دي. وایي سهار ناشته دي وځنډوله. نه مال مسافري خو نو داسې نه یي چې لکه کور چې هر وخت به بس ډوډۍ به هم پر وخت وي، خوب به هم پر وخت وي. دا خو نو یو څه سره دوري دوري کېږي دا شیان. څنګه ماما راغلو دا هغه ځای مو انتخاب کوي، دا ځای مو انتخاب کوي. بس نو اوس ناشته کوو. دا د پنجشیر رود دی یا سیند دی، خلک ناست دي. هغه ګوري پاچیان هم ناست دي، څوک لندې دلی دي، څوک ډوډۍ خوري، څوک څه کوي. سنابونه خراب دي، ډېر دا هغه درته وګورو. دا عمومي سړک دی. ماما پخیه بیا سمې ستیم دا شته مو وکړله. اوس د پنجشیر د سیند پر غاړه باندې یخ کوک چې شو، هوا هم یخه ده او کوک هم یخ دی، ښه خوند سره کوي. دلته مو نور میله پای ته ورسېدله. زه به د خیره سره مخ د بازارک یا د پنجشیر د مرکز په طرف باندې هلته به مې یو ګړی وخت تیر کړو. دا درې مرې به ځینې ووینو، بله به ګورو چې مخ ته بیا څه کوو. نو ته مو تعقیب کړي د خیره سره. کوچني کوچني بازارونه دي په دا درو کې. دا نږدې کلو و، درو سه بیا خلک راځي دلته د ضرورت شان رانیسي. ځینې ډېر ښایسته ښایسته تعمیرات هم جوړ سوي دي په دې درو کې. دا
لقد أغوى سويني ها دامي لوالدي دبيرا غاشا مار دي ويني أغا دي بس دبنشير مركز بازارك دابا چي دي دابا استوديوم دي دير سخت باد دي يوم مخت سليدة سارة لنگوی غورځي دې خواته هم څه شایسته شایسته چمنیان لري ویني دې خواته سړک او هلته چې سړی ورتاسي ځوان ښه خوند به کوي ځکه ښه شایسته غټ چمنی دی ټول خو هلته شته پر هغه ځای باندې باد ته خو م پام دی سړی بیخي نه پرېږدي ته ورته وګوري ټوله شایسته چمنی دی ده شایسته شایسته کورونه هم دي په کښې کې د باد شدت بیخي زیات دی یو مخ کیسه ده دا نقطه ده چې دا ډېره لوړه ده نو په دې خاطر باندې باد ډېر زور کوي ساحه ده ښه خوند کوي ښه اوبه لري لاندې ښه شینګیا لري دغه دغه نو داسې پسې تللې ده نو موږ هم بالا ډېر نه ځو بېرته راګرځو لکه چې څونه ځې بالا دغه درې دي مېلهوال روان دي ولې هر څوک راځي بس دې نقطه درېږي عکس مکس اخلي عکسونه اخلي له راځي باد د بالا خوند نه کوي ځو به او دا مشه مسود قبر چې دغه داسې لوړه دغسې لار ورختلې ده لوړ دی نو هغه ته اوس څوک نه پرېږدي هغه مخکې چې موږ راغلي وو راغلي وو اوس څوک نه ورپرېږدي ضرورت یې نشته چې ورپورته شو ډېرې ښایسته درې لري او ډېرې پریمانه اوبه اوس نو دغه ساحه چې ده دغه د پنجشیر هغه ښایسته ساحه ده ما ته چې کومه خوند را کوي ځکه د یو بغل ته کمل غر دی دا بل بغل ته ښایستې اوبه روانې دي هغه هم روان دي دلته د اوبو فشار بیخي زیات دی چې ورته وګورې یا بیخي فشار زیات دی بیخي اوبه ډېر فشار لري نو بس بیرته د پنجشیر سره ووتلو دا هغه اخرنۍ برخه د پنجشیر خدای دې وکړي چې بس دا پنجشیر دره مو خوښه سوي پنجشیر دره خو نو د هر چا خوښېږي ځکه داسې اوبه لري داسې ښایسته غرونه لري نو ډېر ښایسته خوند کوي چې راشي نو بیا مو ساعت تېرېږي موږ ساعت پکښې تېر شو نو چې بیا چیرې سره وینو چیرې ځو سفر مو ادامه لري تر بیا ښه وخت دا لا په مان ده.